बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम। चूँकि मुतस ताल्लुक़ शरीयत मुहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सरे दा वकोर तो सुमु अटू दागा दा सुमु तो सटोल उलमाओ पे महफिल की गिनू उलमाओ न खबरी वोरू नन सबदो से दो रोला लो सड़ी सरे तकीनी आलिम वो मौजूद भी दो बजे खबरी शुरू की वे बखरी की दवाई अटूली खबरें खमो करे तो मसारा मुकादेर न करला सड़ायावान अदब ज़दा की से उलमा मखकी तो नदी की दल पकोर उलमा थी आग मुतवरी दल पकोर दी अलबत्ता तो ता इविन में खबर तपोस सुरा शु बिल्कुल खबर होगा नंसबो महफिल की ज़्यादातर खबर दागा जुड़ा दा सकला खालक महफिल दलोशी आजो के मशरून उलमा नोस्वी दो बो की शुरू शी बस खबर भी शुरू की दाढ़ी ज़्यादा एहतियात कोल पकोर दी हर जो की हर टाइम की खबरी कवल दा चाहे तो उम्र आर्जुरवीली नवी चाहे तो आर्जुरवीली पूरी नवी तो कम अज़ कम महफिल अदाब दागदी सुकुम जो की इल्म लियो हो सरा दीन लियो हो सरा तक़वा लियो हो सरा तो न चुक बोंदी या मखी अदब दागा से तो गला उसी जो की खबरी न गई। बहरहाल नन दिमू दी वीडियो जुड़वाली मकसद दागा अक्सर खालक द कुर्बानी द मसाइलों मुतालिक तपसून कई ओकड़ी हम दी ये मलगरी दादा पोस्ट करा है कुर्बानी चो बंदी वाजिब दा न कुर्बानी हर मुसलमान बंदी वाजिब दा सगा अकील वी बालिग वी मुकीम वी यानी पर सफ़र बनी नवी कुमी कुर्बानी शपीरी जीरो शिदी चम की पर सफ़र बनी नवी यो को बैरून मुमालिक की कुम खालिक बतगी आगा मुस्तकिल मुसफ़र दसियो ज़ख्पल कुर्न दिए उनकी आगाज़ उनकी अगो कुर्बानी कवलेशी और दीदी में कम अज़ कम दी सरा पदगुश पूरीज़ु की 52 तोली चंदी या दीदी की माता या उन्हीं भी तोली सुना या दी 52 तोले चंदे कीमत रुपये और सरावी और दिन अलावा ज़रूरत असलिया ना मोल उस रज़ियत बुद्धि यू गोड़ा दा ज़रूरत दिपारा बल गोड़ा ज़रूरत पे यू बनी पूरा कीगी अंदर से यू जुड़ किड़े दी व्यायाम जुड़ किड़े दा ज़रूरत नज़ियत दी हर आगा शायद से इवशी भी तो ज़रूरत पूरा कीगी व्यायाम शायद सर प्रोता दा ज़रूरत नज़ियत दा बाटूल रजम की दी रेट पोल गई पैसे दी सूरज जुड़ी हुई 52 तोली चंदे कीमत मिसर पुतो में नन सब 52,000 रुपये जुड़ी शुन न गोया कि तो साहिब निसाबी न तो बंदी बे कुर्बानी कवल दा वाजिब दी कुर्बानी बे गई और कुर्बानी दे पारा मलगरी द पोस्ट करा दा आया जरूरी दा लगचंगी ज़कात वे कई यू कोल 25 रुपये बंदी कुर्बानी बो ना ज़कात वे कई आया कुर्बानी दे पारा मुमत सी जुराता 77 रुपये नन वशवली कोल बंदी 30 कुर्बानी गई ना एडी दे पारा दा गदा सकाची दा दी कुर्बानी को मी द्री वरीजी बदी चम की तो सर 2 रुपये रोग ले सगानी सोब तो वरसे दरी द्रू रोज बाद बसी इब्दा या सबत इब्दा नन 10 रुपये मिलोशवली निसोब मुताबिक तो बंदी कुर्बानी वाजिब दा तो कुर्बानी कई यानी अगर दे पारा रूह कोल ज़रूरत न दा और नहीं दी पारा दा ज़रूरत तो बदा पैसे पर तिजारत बंदी कटी यो कास तपोस करा दा कची तो यो बचाए दा या यो लिवानाए दा या गप मिल्कियत की 2 रुपये रोल ले आया दा को बंदी कुर्बानी वाजिब दा कना दा वाजिब नो बचाए और दी मजनून लिवनी पर मिल्कियत की कची तो 2 रुपये रोल ले न आंदा वो दौड़ बंदी और न दिदा वो दौड़ तरफ ना पो वली बंदी लगा प्लोर दा तरदा कुर्बानी वाजिब न दा खपला पर और बंदी कुर्बानी निश्तो दा नहीं मोर और प्लोर बंदी या उन्नु बंदी कुर्बानी वाजिब दा न बच्ची और न लिवनी बंदी कची ता को 2 रुपये रोल ले मेरी बचाए और लिवनाए दा गैर मुकल्लफ था यू सराय दा कुर्बानी पशपी उरीजु की अंधी टाइम की मुसाफर शोर लोडो सफर था 48 मील उरिया दूर सफर था हुआ दरो अंधा उशपुरुजु की मुसाफर दा नदी बनिम कुर्बानी वाजिब न दा और कयू सराय दा कुर्बानेश पीरुजु की लोडो सफर था हाँ ईद पर अवाली वरीज़ी मज़दीगार या ईद पर वेम वरीज़ी मज़दीगार या मिसाल ईद पर दरियामी वरीज़ी मज़दीगार मज़दना मखी और दियार मिल दो बिदुन मखी रोग ललो और दा सराय साहिब निसाब दा निसोब मुताबिक उस रुपये तो दी सड़ी बदम कुर्बानी वाजिब दा कुर्बानी बगई और कच्ची ता साहिब हैसियत न दा पैसे उस निश दो बिया कुर्बानी बनी निश तो दा
ضرورت اصلیه نه څه مراد دي؟ خوراک، سکوک، کپړې اچول، اوسېدلو دپاره ځای، کاروبار ولا څوک سامان دي نن سبا مشینري شوله هر قسم ده، یا دي پېښور اوزار دي لکه چا سره ګلملي دي، پیمني دي، نور شیان دي. نن سبا په ټایم کې لیپټاپ شولو، سکینر شولو، فوټوسټیټ ماشین شو، دغه ټول شیان دا آلات دي. دغو نه علاوه نور څه شیان دي دا ضرورت نه علاوه شیان دي. لوی دیګونه، شمیاني، ریډیوان، ټیپ ریکارډر، ټلویزیون، وی سی آر وغیرہ دا په ضرورت کې داخل نه دي، دا ضرورت اصلیه نه علاوه دي. دا به هم ته سبای رجمه کوي او د دې روپې د سوره جمع شول کچې ته نصاب ته ورسېدلې صاحب حیثیت جوړولې به توب د قرباني واجب ده. او کچې ته دغه قیمت اخت نه رسیدلو لکه نن سبا ټایم سره به زه وایم 52000 روپۍ جوړې دی قرباني د باندې واجب ده، ورنه به د باندې نه ده واجبه. یو ملګری دا تاسو کړی آیا سړی باندې خو قرباني واجبېږي، ښځو باندې قرباني واجبېږي که نه واجبېږي؟ لکه څنګه په سړیو باندې قرباني واجب ده چې صاحب حیثیت وي، اندامونه په ښځو باندې هم قرباني واجب ده، بشرط دې چې دې سره خپل ذاتي سوناوي یا اندوره چندي ورسره وي 52 تولې یا اندوره د 52 تولې چندې مطابق روپۍ ورسره وي. زنانو باندې هم قرباني شته ده. قرباني به زنانه خپله کوي، اکا پلور یې ورته کوي، ورور یې ورته کوي، میړه یې ورته کوي، کوای شي ورته زوی ورته کوي، کوای شي ده. اگر چې په دې باندې واجب ده هغو ته وکړله دې طرف نه واجب ادا شوله. قرباني هر چا باندې خپل طرف نه خپله قرباني واجب ده. د بچیو قرباني په چا باندې واجب نه ده، یعنی پلور باندې دا ضروري نه چې بچیو قرباني وکړي. هر یو سړی د څوره صاحب حیثیت ته هغه به خپل طرف نه خپله قرباني کوي. بعضې خلک داسې کوي سودی کولی به زه څه قرباني کوم ابي مو طرفه نه وي، آینده کول ته زه کومه قرباني کوم ابي مو ښځې طرفه نه وي. داسې نه دي په ګوره که چېرته اردواړه صاحب حیثیت وي اردواړو طرف نه به قرباني کېږي. داسې نه چې اردواړه صاحب حیثیت وي چې نه دي کولی به یوه قرباني یوه طرف نه وکړو بل کولی به بل طرف نه بل نه وکړو، نه بلکې چې اردوا صاحب حیثیت وي اردواړه به بېله بېله قرباني کوي. یوه قرباني نه شي کېدله چې یو کولی یوه نما پکې دوه بل کولی بله نما پکې دوه. او که چېرته یې داسې وکړلو څه دي کولی خاوند طرفه نه آینده کول د ښځې طرفه نه دي کولی ښځې باندې پاتې شوله آینده کول ته به بیا په خاوند باندې پاتې کېږي. نو اردواړو طرفه نه قرباني کول پکار دي. او قرباني چې نه پاتې شوله هغه طریقه دغه ده چې د قربانۍ قضایي هغه قرباني نه ده بلکې یو پسه صدقه کول یا هغه قیمت صدقه کول دا د هغې قربانۍ قضایي ده. که چېرته څو زمن په زوی باندې پاتې کېږي پلور سره دا ټول روپۍ راوړي پلور سره جمع کوي بس بیا پلور قرباني کوي. او که چېرته هر یو کس سره خپلې خپلې روپۍ ورسره دي نو هر یو کس صاحب حیثیت څه ده دا به خپل حیثیت مطابق هر یو کس خپل ځان ته قرباني کوي. او که چېرته راوړلې یوه ورور سره جمع کولې نو بیا څه هر یو ورور ته بېله بېله تقسیمي کړي روپۍ هر یو کس صاحب حیثیت جوړېږي هر یو ورور به بېله بېله ځان ته قرباني کوي. بیا او که چېرته یوه ورور خپل طرفه نه قرباني وکړله بل طرف نه قرباني ونه کړله بل باندې قرباني پاتې شوله. مور پلور دی قرباني ورباندې واجب ده صاحب حیثیت دي قرباني ونه کړله وصیت به وکړي چې موږ طرفه نه قرباني وکړې وصیت ورته کول پکار دي. او که چېرته وصیت یې نه کړه بیا هغو طرف نه قرباني کول واجب نه ده. که چېرته هغو طرف نه قرباني وکړه بیا به د هغو طرف نه نفل قرباني وي یا هغو چې کوم واجب ده واجب به سقط نه شي ولې وصیت یې نه ده کړه او د نفل ولا ثواب به هغو ته میلو شي. او که چېرته مور پلار وصیت وکړلو چې موږ باندې قرباني واجب وه موږ قرباني نه ده کړي موږ طرفه نه قرباني وکړې هغو طرفه نه یې قرباني ونه کړله یقینا چې دا ورثات چې کوم دي دا ګنهګور دي. بیا او د هغو طرفه نه قرباني کول واجب دي ولې وصیت یې کړی ده. هر یو کس باندې یوه قرباني واجب ده. بعضې خلک دی ته چوک څه حج ته لاړ وي ازو کې حج کې به قرباني کوي کلي کې به قرباني کوي یا بار په ملکونو کې چې کوم خلک دي عربو کې ازو کې قرباني کوي ځکه نه یوه باندې یوه قرباني واجب ده. که ازو کې پاتې کېږي خپله قرباني کوي ازو کې به خپله وکړي. او که ازو کې نه شي کولی کلي ته د جواب وکړي مور ته پلور ته ورور ته څه مو روپۍ در واستولي یا 1000 روپۍ درسته یا مو روپۍ درسته وړي دي هغو کې ایمو وله قرباني هم وکړي اجازت ورته کولی شي. او دا ضروري ده
سو چوک چوته قرباني نه یي ابو ته اجازه کوي که اجازه ته نو کړه قرباني وکړه قرباني دي کی نه څنګه دیو ته یې نه دي یو ملګری دا تاسو کړه چې کوي سړی قرباني کوي واسي نشته دا هغه قرضدار وغلی قرضې باندې قرباني کوي آیا دا قرباني کوي شي کني شي کولا نو څه قرضدار وغلی قرباني وکي بالکل جایز ده خو بهتره ده نه ده سوره پرې کېدل شي ښه خبره ده څه قرباني ونه کې په قرضې باندې قرباني ونه کې ښه خبره ده ان شاء الله مزید سوالونه په بل کلیپ کې مو بینو توجه سره مو ورو کوم ځکه نوې پوي سړی بیا علماء نه تاسو کې واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين